بسم الله الرحمن الرحیم. ډاکټر صاحبانو په دې هله چې شبه یاست، او تېره ورځ او جمعه او شنبه به هم په خیر تیر کړي. لکه څنګه چې تاسو ته معلومیږي، موږ په تېره پنجشنبه د عصبي سیستم په مهمو اوصافو باندې بحث وکړو. البته نارمل سټرکچر مو ویل، دا خو سخته وه چې په یو ساعت کې ټول عصبي سیستم تکرار شي یا دې هم وویل شي، خو بیا موږ کوشش وکړو هغه میجر پوینټس یې تکرار کړو. په همدې ترتیب سره ډاکټر صاحبانو موږ تاسې وویل په غذای کې چې عصبي سیستم په دوه برخه کې ویشل شوی دی، چې یو سینس ده بل پینس ده، که نه سینس یا سینټرال نرف سیستم، چې له هغې جملې څخه موږ تاسې برین وویل. ډاکټر صاحبانو د برین شاوخوا مننجز مو وویلې، او همدارنګه ډاکټر صاحبانو د هغوی بلډ سپلای مو وویل، او همدارنګه میجر مې مثلا سیریبرم و سیریبیلم و ډاکټر صاحبانو میډ برین و پونس و میډولا بلنګیټا، همدارنګه په برین کې مثلا ځینې نور مهم شیان لکه بیسل ګنګلیا او مثلا تلامس و هایپوتلامس، په ځینې شیانو باندې موږ لږ بحث وکړو. نه نن به ډاکټر صاحبانو یعنې دا کوچنی نیوکلیای و دا شیان چې پاتې شوي دي هغه بیا خپله وګورئ. تاسې هغه مین کانسپټ ضرور ده. اوس مثلا تاسې یو څوک به وایي چې مثلا د سبسټنس یعنی اګرا ولې راته نه کړه تشریح بل، وایي کوډیډ نیکلای ولې نه کړه تشریح بل، وایي پلانکی هغه تاسې کار دی تاسې خپله کولی شئ چې د هر یو نیکلای فنکشن هم مطالعه کوي او هغه اناټومیکل پوزیشن یې هم وګوري. صحیح سو. اوس راځم ډاکټر صاحبانو هغه ته برین کې، سوري، په سینس کې لا موږ تاسې یو، او په سینس کې موږ تاسې دوه برخې ویلې وې چې یو برین و او بل شی و سپاینل کارډ. نن به د خیره په سپاینل کارډ باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو. سپاینل کارډ ته په پښتو کې فکر کوم د چه وای حرام مغز ورته وایي، که نه حرام که آرام حرام حرام مغز، که نه حرام نو څه معنی؟ ولې ونه خوړل چې خلک یې داسې په دواړو ژام وخوري چې I don't know about Arabic. خو په انګلیسي کې ورته سپاینل کارډ وایي، او پښتو کې شوکینې خام ورته وایي، که نه شوکینې خام. خو په هر صورت د حرام چې ورته وایي که نه ورته وایي I don't know about that. نو راځم دغه ته ډاکټر صاحبانو په سپاینل کارډ باندې خبرې کوو. دا که تاسې فکر کړی ډاکټر صاحبانو، اکثره حیوانات د ملا شنجې لري یا هم دغه مرټیبرل کالم لري، چې حتی دې ته چې په قاریه او غیر په قاریه معنا هم دغه دی، که نه په قاریه هغه ته وایي چې هغه چې د ملا ورټیبرل کالم ولري، او ورټیبرل کالم چې لري هغه خو نو دغسې تولۍ غوندې نه وي ولاړ، په هغو کې اتمن شی وي سپاینل کارډ وي. خو موږ تاسې د انسانانو په سپاینل کارډ باندې خبرې کوو ډاکټر صاحبانو. سپاینل کارډ موږ تاسې پوهیږو ډاکټر صاحبانو، ورټیبرل کالم یا هم د مهرو سلسله چې ده، موږ تاسې پوهیږو مثلا اته چې دي سروایکل ورټیبراوې دي، دولس چې دي توراسیک ورټیبراوې دي، او پنځه چې دي لمبر دي، پنځه سیکرل دي، او یوه کوکسیجل دی، که نه چې ټول څو راځي یو دېرش دانې به راځي، که نه همدومره به راځي، تاسې سره جمع کوي. او د غونه ده یو دېرش دانې راځي، نو تاسې خبر ده یو دېرش. نو دغه یو دېرش دغه چې دي مرټیبراوې ډاکټر صاحب، دوی په مابین کې سوری دی، یعنی که موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو یو ورټیبرا راواخلو مطالعه یې کړو، هغه داسې وي ډاکټر صاحبانو چې اول څه شی ډېر مهم وي ډاکټر صاحبانو؟ باډي. آفرین. ورپسې څه شی وي ډاکټر صاحبانو؟ دې ته څه شی وایي؟ آفرین. بیا سپاینس پروسس. خو د دوی په مابین کې یو سوری ده، درته معلومیږي؟ ده. خو دا خو ما په هغه باندې رسم کړه مخامخ، او که چېرته یې داسې مثلا په دغه باندې رسم کړو بیا به داسې معلومیږي. نه
هر صورت یو ګټي براوند یو شای سو د دې ډاکټر صاحبانو یو ور ټبراچ په بل باندې شول کیږي لنډه دا په یو ځای کې د دې دواړو ترمنز په د بغلونو کې یو سړی پاتې کیږي مثلا دا سي د غي ور ټبرا دی ډاکټر صاحبانو دا بل ور ټبرا دی ډاکټر صاحبانو فرض کیدا بل دی یاده نه ده وړي چې په بل باندې لا پاسه پرتی دي خو د دې ترمنز چې دی ډاکټر صاحبانو دا سي دغه صحته مرچ شي وایو نه نه دا دا یو پرینکل دا بل بازی وخت ته لیمینام فکر کوم وای کلمینای دی خو ته وای دا به پیډینګ کل یاره لیمینای ما څه خو لیشه ما تقریبا 15 سو کال کی تاس ګوري وخت اوس وین خو دا چې دا دا سها ډاکټر صاحبانو دا دی باډي او دی ترانسفورس پروسس په مسکه چې کوماړو کوي دی دا څه څه جوړ وی ډاکټر صاحبانو متوجه اس لکه داغه د دې ترمنځ یو خلا جوړیږي ډاکټر صاحبانو د استعمال میږي دا سی په بل باندې برسیره نه پرتی خو خیر هغه ځای پریږدي ډاکټر صاحبانو اندلته لکه یو بلې خواته چې کړکۍ ور خلاصي بي ډاکټر صاحبانو په دې باندې ورسره په اهمیت باندې خبرې کوو نو لنډه ده د دې ورټیبرل کالن په منځ کې ډاکټر صاحبانو یو سوري وي چې دې ته چی وایي ورټیبرل فورامین کنه په دغه ورټیبرل پرامین یا کانال کې ډاکټر صاحبانو چې ډیر سره وصل سي موږ پوهیږو چې پروت دی ډاکټر صاحبانو سپاینل کارډ یا هم د ملا مغز چورته وای یا شوکینی خا چورته وای ډاکټر صاحبانو دا بالکل له پرامین میګنم څخه شروع وي ډاکټر صاحبانو په کوشنیانو کې تر L2 او په غټانو کې تر L1 ورټیبرا پورې رسیدلی وي ډاکټر صاحبانو متوجه اس او دا د سینس برخه ده ډاکټر صاحبانو سنټرل نرف سیستم برخه ده ګوري دا په پریپرل نرف سیستم کې نه راځي په دې کې شک نسته ډاکټر صاحبانو چې خپل سپاینل کارډ لغه سره ډیر نږدې تړاو لري له برین سره ډیر نږدې تړاو لري یعنی په سپاینل کارډ کې هم نرف ټرک تیر سوي دي لکه په سینس کې چې مرتاسي او هم نیوکلیای په کې قرار لري لکه په کوم ځای کې چې مرتاسي ویلو په سینس کې سوري په برین کې چې مرتاسي ویلو ډاکټر صاحبانو متوجه یاست شاپار سره ډاکټر صاحبانو سپاینل کارډ هم لکه څنګه چې مشتاسي په برین کې ویلي وو سپاینل کارډ هم د سینس یو برخه ده نو تر دوم دا شاوخوا مننجز راتاو دي دا چې د دغه ورټیبرل کانال په مابین کې چې موږ وګورو یا د پرامین شاوخوا ته به وګورو چې ډورا مټر به وینه تر یو دي لاندې به بیا کوم چې وی ډاکټر صاحبانو بیا به ارکنایډ مټر وی او تر یو غوډ لاندې بالکل د ورټیبرل کال دی سوري دی د سپاینل کارډ په طرف باندې چې بیا وی پی ام مټر او دی یو په مابین کې بیا موږ وګورو چې سپاینل کارډ وی ډاکټر صاحبانو سپاینل کارډ که موږ تاسو وګورو ډاکټر صاحبانو دا هم دی اغله نظر د جوړش له نظر یا هم ګراس اپیرنس له نظر ډاکټر صاحبانو دوی برخې لري چې یو ګری مټر ده بل وایټ مټر وایټ مټر یوزوالي د دې په پریپری کې خلاف د چشي د سنټرل نرف سیستم د برین خصوصا د برین یعنی سیریبرم او د سیریبیلم چالتہ او التا دغه چې و ډاکټر سانه ګری مټر په پریپری کې او په سنټر کې چې و چې وایټ مټر وو دا به خلاف دی ګو ډاکټر صاحبانو د دې بیا ګری مټر کدی میډول ابلنګیټ پر کم د دې ګری مټر په مابین کې ډاکټر صاحبانو او وایټ مټر دی باندې دلته ګری مټر نو مټر تاسو شیرا په نوښانه کې په سپینل کارت کې سو ماګانې دي یا هم سیل باډیانې دي او شاوخوا وایټ مټر څه معنی چې هغه اکسونونه دي تیر سوي یا هم د ډاکټر صاحبانو نرف ټرک دي چې په دې کې تیر سوي او یوزوالي که چیرته مټر تاسو وګورئ لکه په دغه پکچر کې چې معلومي ډاکټر صاحبانو د سپینل کارت د ګری مټر چې وي ګری مټر په مابین کې دا سی وی ډاکټر صاحبانو لکه اچ شکل غوند شکل غوړه کړی وي اچ شکل غوړه کړی وی ډاکټر صاحبانو چې دا سی وی چې یعنی دا ګری مټر ته چې موږ تاسو وګورو د سپاینل کارډ دا سی شکل غوړه کړی وی لکه د اچ سی دوی انټیریر هارن دی او دوی پوسټیریر هارن دی د دې متوجه او تر دې شاوخوا چې را ګرځیدلی وی ډاکټر صاحبانو وایټ مټر اپر سپاینل کارډ ډاکټر صاحبانو
کافی اندازه اوږدوالی لري. په یو کاهل انسان کې که چېرته موږ تاسې وګورو، ممکن د سپاینل کارډ اندازه تر 45 سانتي متره پورې اوږدوالی ولري. له پورامین میګنم څخه شروع د مدر تل چې په L1 باندې ختم ده، د څه شي د کاهلانو، او څو سانتي متره کیږي؟ 45 سانتي متره کیږي. سپاینل کارډ ډاکټر صاحبانو پنډوالی ډیر نه وي، تقریبا د هر انسان دغه د کشنې ګوتې په اندازه باندې پنډوالی لري. دوه متوجه است؟ خو د وظیفې له نظره واقعا هم چې سپاینل کارډ ډیر زیات اهمیت لري ډاکټر صاحبانو. سپاینل کارډ هغه نقطه ده چې اکثره د موږ تاسې پریفرل نرف سیستم، موږ تاسې به وروسته ووایو پینس په دوه برخه کې ویشو ډاکټر صاحبانو، چې یو کرینل نرف دی بل سپاینل نرف دی. سپاینل نرف ټول تقریبا په همدغه ورټیبرل کالن کې ډاکټر صاحبانو له څه سره وصل شوي دي؟ سپاینل کارډ سره وصل شوي دي. موږ تاسې به وروسته د خیره ووایو پینس په دوه کې اول ویشو ډاکټر صاحبانو، چې یو سینسری نرف دی او بل موټر نرف دی. نو موټر او سینسری دواړه په دې کې وصل شوي وي ډاکټر صاحبانو. موټر او سینسری دواړه داسې چې یوژولي که موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو دا ګری مټر سره، یعنې موږ پوهیږو چې دلته سیل باډي ده نه، همدغسې به فایبرز ورڅخه تللي وي نه. انټیریر چې وي اکثره وخت موټر وي، او پوسټیریر یې سره کم وي سینسوري، چې هغه دلته اکثره وخت یوه ګنګلیام لري ډاکټر صاحبانو، او بیا بالاخره دواړه څخه یو نرف جوړیږي چې دا نرف ته موږ مکس نرف وایو، چې یعنې هم موټر پکې تللی دي او هم سینسوري. دا بله خوا یې هم همدغسې دواړو خواو ته ګوري، دا پیر شکل وي، جوړه جوړه وي، دغه نه وي سینګل نه وي چې یوې خواته وتلي وي یوې خواته نه وي وتلي. همداسې ده کیا ډاکټر صاحبانو، پوسټیریر یوژولي سینسوري وي ډاکټر صاحبانو، او انټیریر یې څه وي؟ موټر وي. وروسته بیا دغه یو نرف یو خواته ورڅخه وځي، بلې خواته ورڅخه وځي. له کوم ځای څخه وځي ډاکټر صاحبانو؟ ورټیبرال، یوه ورټیبرا چې په بله ورټیبرا باندې کښېني، ا دې دوو ورټیبراو په منځ کې چې کوم پورامین ده هغه تر یو پورامین وځي. ما تاسې ته مخکې وویل چې فرض کړئ چې دغه یوه ورټیبرا دی ډاکټر صاحبانو، او دغه بله ورټیبرا دی، فرض کړئ دا لاندې بیا بله ورټیبرا ده، البته باډي د دې تر منځ ډاکټر صاحبانو چې موږ تاسې وګورو، متوجه است؟ د دې تر منځونو دلته سورای وي، چې دې سره ته موږ څه وایو ډاکټر صاحبانو؟ انټر ورټیبرل پورامین. انټر ورټیب نو تر انټر ورټیبرل پورامین دواړو خو وته ډاکټر صاحبانو وتلی، متوجه است؟ او اکثره وخت ډاکټر صاحبانو له دغه نرف څخه د مخې خواته هم رغه راغلي وي، داسې کوچني کوچني اعصاب ورڅخه راغلي وي، شا خواته ورڅخه تللي وي، چې د مخې خواته څه وایو؟ انټیریر ریمس، او بلته پوسټیریر ریمس ورته وایو. یو باندې بیا وروسته خبرې کوو ډاکټر صاحبانو، متوجه است؟ چې انټیریر ریمس چیرته جوړه، یوژولي انټیریر اکثره وخت دغه جوړه وي، موږ تاسې پوهیږو چې اوټونامیک نرف سیستم جوړوي، په دې باندې بیا وروسته تاسې اوټونامیک یې وریر کوي، داسې صحیح سو. او په هر صورت ډاکټر صاحبانو، اوس موږ تاسې یو کانسیپټ پیدا سو، بیرته دا خبرې تکراروم. سپینل کارډ یو د مهمو برخو څخه ده، د سینس چې په ورټیبرل کالم کې رسی غځېدلی دی، تر 45 سانتي متره اوږدوالی لري. د هر انسان دغه چې دی ډاکټر صاحبانو، سپینل کارډ د هغو د کوچنۍ ګوتې په اندازه باندې پنډواله لري، او دا د ورټیبراو په مابین کې ډاکټر صاحبانو د انټر ورټیبرل کانال، یا هم په هغه چې ورته وایي انټر ورټیبرل پورامین، په دې کې غځېدلی دی ډاکټر صاحبانو. او دا هم شاوخوا د هغو دریو پردو یا مننچ په واسطه باندې پوښل شوی ده، کوم چې دماغ مرکزی، یا هم موږ تاسې پوهیږو برین یې پوښلی دی ډاکټر صاحبانو. په دغه ځای کې هم تاسې ته معلومیږي ډاکټر صاحبانو، هغه خبرې چې ما تاسې ته وکړې، ګورې دا ورټیبرل کالن دی، ګوره دغه چې دی تاسې ته معلومیږي چې برین سټیم ده، او میډولا بلنګیټا ده، او په دې کې دا برین داسې راغلی دی کښته، موږ پوهیږو ګورې په دغه ساحه کې تقریبا دا د توراسیک ورټیبرا په اندازه کې دا برین ناقص دی، د دغه ورټیبرل کالم تاسې نږدې ترشې کړی دی. ګورې دغه چې دا انټر ورټیبرل ډیسک دی ډاکټر صاحبانو، دا د ورټیبرا باډي ده کنه، او د دې پر مابین کې ګوري تاسو معلومیږي دا دواړه ترانسورس پروسس دی، هغه سپاین پروسس ده، او دغه چې دی ډاکټر صاحبانو مابین کې انټر ورټیبرل پورامین، سوري دا چې دا انټر ورټیبرل پورامین چې ورته وایي پورامین، او دا په مابین کې سپاینل کارډ دی ډاکټر صاحبانو. شول سوی سپاینل کارډ چې خپل مرتاس را واخو، بیا ګری مټر په مابین کې ډاکټر صاحبانو، او وایټ مټر شاوخوا. انټیریرلی چې موږ تاسې وګورو ډاکټر صاحبانو، یوژولي هغه موټر وي، او پوسټیریرلی چې دي دوه دانې هرن چې دي، هغه سره کوم نرف وصل شوي ډاکټر صاحبانو؟ سینسوري. خو سینسوري او موټر دواړه سره یوځای کېږي، یو نرف ورڅخه جوړیږي، صحیح سو، یو نرف ورڅخه جوړیږي، چې هغه نرف ته موږ څه شی وایو؟ سپاینل نرف ورته وایو.
او سپاینل نرو تقریبا په دې باندې بورس خبرې وکړو، تقریبا یو دیرش دانی دی ډاکټر، یو دیرش جوړی دی، جوړی دی کنه، یو دیرش جوړی دی. او دا دواړه مش په یوه جوړی دوه ورټیبراو په منځ کې چې کوم پورامین د انټر ورټیبرال پورامین جوړته وای له یو څخه راوتلې وی ډاکټر صاحب نو سیس یو بلې خوا دواړه خوا وته. خیر زموږ تاسو نن درسم تقریبا په همدې باندې شروع کیږي ډاکټر صاحب، نو چې موږ تاسو شي وایو پینس به وایو د خیره. خو یو شی په یاد لري ډاکټر صاحبانو، دا چې اپر موټر نیورون او لاور موټر نیورون چې دي، ډېر دلته خبرې په سپینل کارډ کې دي. په سپینل کارډ کې یو خبره چې تاسو ته غواړم ذکر کړم، هغه دا ده چې د سپینل کارډ او د برین ترمنځ ډېر نږدې تړاو دی. اپر موټر نیورون چې دي، هغه یوزولي له پورته خوا څخه له سینې څخه راغځېدلی وي ډاکټر صاحبانو، تر سپینل کارډ تر هرې نقطې راغلی وي. او لاور موټر نیورون یوزولي د برین سټیم او دغه ساحو څخه راغلی، لکه میډولا بلنګیټ او دغه برخو څخه. صحیح سو ډاکټر صاحبانو، دغه کې ډاکټر صاحبانو بیا موږ تاسو وایو چې مثلا ځینې چې دي اکسترا پیرامیدل نیورون دي، ځینې نور برخې دي، دا به د خیره بیا موږ تاسو وایو. خو تاسو په کولای شئ چې له ځان سره ذکر کړئ، دلته یو شی په یاد لري ډاکټر صاحبانو چې سپاینل کارډ کې معمولا دلته سیل باډي چې دی ډاکټر صاحبانو، دا دوه ډوله دي ډاکټر صاحبانو، یو چې دي افرنټ دي بل ایپرنټ دي ډاکټر صاحبانو. افرنټ چې برین ته روان دي او ایپرنټ چې روانه دي ډاکټر صاحبانو. نو تاسو به وګورئ ډاکټر صاحبانو، مثلا چې له برین څخه راځي کوم په سپاینل کارډ کې چې کوم غره روان دي، مثلا شاوخوا دغه کې وایټ مټر کې کوم اکسونونه چې روان دي، غوي سیل باډي به چیرته وي ډاکټر صاحبانو؟ په برین کې دننه. او دغه چې په ورټیبل کالم کې روان دي ډاکټر، یا په سوري په سپاینل کارډ کې روان دي. او کوم سیل باډیان چې دلته دي ډاکټر صاحبانو، او مثلا په سپاینل کارډ کې دلته دي، دغه نرف چې بیا وتلی دي، بیا تر کوم ځای تللی؟ تر افیکټر اورګان تللی دي. سنسری بیا برعکس دې خوا ته راغځېدلی دي ډاکټر صاحبانو. او دغسې تر کوم ځای پسې تللی دي؟ تر برینه پورې تللی دي ډاکټر صاحبانو. دغه یو پکچر د غواړم تاسو ته ښکاره کړم، خو پروجیکټر یاري نه کوي، نه پېژم ولې. نه نه پکا اوس جنریټر چلانده پروای نهسته، چا ویله ګروپانو مولا ګوګر. یو وخت ما په پانتون کې درس ورکول، دا برق ودا ستلل او راتلل، پروجیکټر بند سه چالان سه، اخر مینه پس ورته تنګ اسم پروجیکټر درس نه ورکول، ټور درس مارکر ورکو، اس سلاید بینه جوړو. ښه دغه چالان سه یو بیرته تا بند کړ ډاکټر صاحب. شاز ما هدف دا و چې تاسو دغه یو پکچر د ښکاره کوم ډاکټر صاحبانو، په دې هله چې تاسو څنګه څه ما مخ کې په دغه ډرایوینګ باندې پوکړی یاست، کوری دغه ونده ورته براوی دی. او دغه د مابین کې ډاکټر صاحبانو خلا ده، یا سوری ده، او په یو سره کې ورټیبرل کار دغه شول سوي دی، سپینل کار شول سوي دی. خو زما هدف دا و چې د دوو ورټیبراو په منځ کې چې کوم کانال دی ډاکټر صاحبانو، یا پورامین، هغه دغه د انټر ورټیبرل پورامین راستو چپه دواړو غو وته، چې ورڅخه وتل دی، یو یو عصب ورڅخه وتل دی، چې دې ته شوی ډاکټر صاحبانو سپاینل نرو ورته وایي. بله خبره نسته په دې کې، دغه هم هغه مخکې پکچر رقمه دی ډاکټر صاحبانو، خو یو څه تر یغو واضح شول سوی دی ډاکټر صاحبانو. کوری دلته دغه کنګلیان هم پکې شول سوی دی ډاکټر صاحب، دغه یو سپاینل نرو، دغه بل موږ پوهیږو چې په دغه کې دوه ډوله تارونه دي، یو چې دي ډاکټر صاحبانو هغه چې دي موټور، لکه مثلا یوزولي سکلیټل مسل ته سپلای ورکړی دي، او بل چې دي له ریسپټرونو سره وصل دي، سنسری دي. دا دواړه په دا سپاینل نرو کې راځي تر برین، تر سپاینل کارډ پورې. او داسې وي چې انټیریر باندې چې هارن باندې چې وصل دي ډاکټر صاحبانو، هغه چې دي هغه هارکی دي، یا موټر دي، او هغه چې په پوسټیریر هارن باندې هغه سنسری دي ډاکټر صاحبانو. سیسو دلته کوم خاصه خبره رور نسته پکې ډاکټر صاحبانو. او دایمه خبره په یاد لري چې د سپاینل کارډ په مابین کې هم یو کوچنی سرای ده چې یو ته شوی سنټرل کانال، او په سنټرل کانال کې چې جریان لري ډاکټر صاحبانو، سی سی اف. او شاوخوا د سپاینل کارډ هم موږ پوهیږو د مننجز ترمز، لکه سب آرکانایډ مټر او سپیس، او یو سب ډورل سپیس ورې هم شاوخوا سی سی اف روان وي ډاکټر صاحبانو. تر دې چاپیره هم روان ده، او په دا سنټرل کانال کې هم روان ده. دا خبره هم په یاد لري ډاکټر صاحبانو. صحیح ده.
ښه ډاکټر صاحبانو، په سپاینل کارډ کې نوري خاص خبرې نسته. په سپاینل کارډ کې یو بل مشکل بنه ورته وایي، خو یو ځینې یو ځانګړی جوړښت پکې شوی. ډاکټر صاحبانو، موږ پوهیږو ډاکټر صاحبانو، تاسو فرض کړئ چې دغه دی ډاکټر صاحبانو، دا څه شته ورغلی؟ تاسو فرض کړئ دا بلیډر ته ورغلی دی. بلیډر، ډو یو نو بلیډر؟ مثانې ته تللی دی. تاسو فرض کړئ ډاکټر صاحبانو، مثانې ته متوجه یاست؟ مثانه ډکه سوه، متوجه یاست؟ مثانه ډکه سوه، سټرچ ریسپټر پکې فعال سول. نو سیګنال راغی چیرته ډاکټر صاحبانو؟ دغه سي کومې برخه ته راغی؟ پوسټیریر هرن ته راغی. نو دلته دوی خبرې دي ډاکټر صاحبانو، ګوري اوس به یار مرکزی عصبي سیستم ته باید خبر ورکړل سي چې مثانه ډکه ده. هغه ګوري چې مثلا انسان تصمیم نیسي چې اوس مثلا مثانه خو ډکه سوه، صحیح ده؟ آیا شرایط مصائب دي کنه دي؟ زه بولې کولای سم کوي ونه کم؟ که چیرته مثلا شرایط مصائب وو، بیا له پورته څخه ګوري ډاکټر صاحبانو، موټر یا هرکې پیغام راځي یا امپل راځي او راځي دغسې ډاکټر صاحبانو، مثلا په همدغه پتوي باندې راځي مثانې ته، او دلته د ټروزر مسل ته کنټرکشن ورکوي مثلا ډاکټر صاحبانو، انټرنل سپنکټر تیار خلاص وي، ایکسټرنل سپنکټر هم په دغه وخت کې خلاصیږي، او په نتیجه کې سړی مکچوریشن کوي یا ادرار کوي. خو په کوشنیانو کې داسې نه وي ډاکټر صاحبانو، کوشنیانو او حیواناتو کې بیا دغسې نه وي. هلته بیا چې شوي ډاکټر صاحبانو، سپاینل ریفلکس پکې وجود لري. سپاینل ریفلکس یوازې د ادرار دپاره نه دي، مختلف ریفلکسونه شته ډاکټر صاحبانو، مثلا نی جرک ریفلکس، مختلف ریفلکسونه تاسې ویلي دي نه؟ دا ریفلکس چې بیا سره کمې ډاکټر صاحبانو، یا مثلا یو څوک چې سوځي ډاکټر صاحبانو، وي ډرا ریفلکس ورته وایي، که چې مثلا لاس ور دا لاس ګرم شي ته وړې بې له دې چارې، نو دماغ ته ولاړ شي چې ودرېدې، ما خو دا لاس په چې جوش یشی دی، زه دا اوس ایسته کم که یاد ونه دغه نه، ستا لاس دې ور وړ غیر ارادي بېرته راپورته شي نه؟ حتی جمپ هم ورسره ووایه، غیر ارادي راپورته، دا یو ریفلکس وي. همداسې ده که یا ډاکټر صاحبانو، یا مثلا نور داسې ریفلکسونه دي. دا ریفلکسونه هم ټول په کوم ځای کې وجود لري ډاکټر صاحبانو؟ په سپاینل کارډ کې. په ریفلکس کې درې شیان مهمه وي ډاکټر صاحبانو. په یو سپاینل ریفلکس کې چې مهمې درې شیان، چې یو ډاکټر صاحبانو سینسری فایبر وي، او بل چې وي موټر فایبر وي، او بل انټر دغه چې سوري کنیکټر فایبر وي ډاکټر صاحبانو. کنیکټر مثلا ډاکټر صاحبانو، لکه دلته مثلا کوشنای ده، مثانه یې ډکه سوه، پیغام راغی تر کوم ځای پورې ډاکټر صاحب؟ تر پوسټیریر هرن پورې. دا اوس یار برین ته نه ځي چې هلته د ډاکټر صاحبانو پرسپشن وسي چې نو اوس ښه ده، زه یې وکم، زه یې ونه کم. نه، مستقیما د دوی په منځ کې موږ پوهیږو چې یو بل چې دی ډاکټر صاحبانو، کنیکټر نرو دی، چې دا سنسر راغی مستقیما یې موټر تنبیه کړو ډاکټر صاحبانو، او موټر چې وکړو دسې ادرار وکړو. هغه نو دې ته نه ګوري چې دا د لمانځه په ځای باندې دی، یو چا په غېږ کې ناست یم، کوچنی نه دا وایي چې زه چیرته یم، میله کې یم، په کور کې یم، په مسجد کې یم، هېڅ پرسپشن نشته چې ادرار ورغی په غړۍ باندې مثانه خالي کوي. ولې؟ په دې کې ځکه چې ډاکټر صاحبانو چې ریفلکس سپاینل ریفلکس پکې فعاله وي. خو کله چې یو کوچنی غټیږي، بالاخره دغه کنیکټر فایبر دی، هغوی په منځ کې دا ځینې ریفلکسونه کمیږي نه؟ کراس ریفلکس او مختلف ریفلکسونه دي تاسو لیدلي. اکثره ریفلکسونه سره کم کیږي ډاکټر صاحبانو، لمونځ ځي، ځکه د دې په منځ کې کنکټر چې دا ختمیږي. خو ځینې لا بیا هم د ژوند تر پایه پورې، مثلا یو څوک چې سوځي، یو دم لاس راپورته کوي، مثلا نی جرک ریفلکس، او مثلا مختلف پټیلا ریفلکس، مثلا مختلف ریفلکسونه دي نه پټیلا په نیب کې. دا ریفلکسونه چې دي ډاکټر صاحبانو، دا ټول چې دي ډاکټر صاحب، دا په سپاینل کارډ کې وجود لري. او د ریفلکس کې عموما درې شیان ډیر مهم دي، چې یو سینسری نرو وي، او بل چې وي ډاکټر صاحبانو موټر وي، او بل چې وي کنیکټر نرو، چې دې په مابین کې وجود لري. دا هم په دې خاطر آیاسو چې په دغه ځای کې یو داسې ریفلکس رقم شی شول سوی دي، درته معلومیږي چې ګوري سینسری نرو دی ډاکټر صاحبانو، بیا دې په منځ کې یو کنیکټر هم شول سوی دي، او بل دا چې دی موټر دی ډاکټر صاحبانو، صحیح ده؟ ښه، په هر صورت خدای دې وکړي چې دا ریفلکس دا ځکه درته وایم چې دا بیا وروسته زموږ تاسې په کار راځي دا ریفلکسونه. دغه بیا ډېر ښایسته پکچر ماته معلوم شو ډاکټر صاحبانو، که تاسې ته نه پوهېږم ښایسته معلومیږي که نه معلومیږي. په دغه ځای کې ګورئ، همدغه شول سوی دی ډاکټر صاحبانو، چې پوسټیریر او انټیریر، او پوسټیریر چې دی ډاکټر صاحبانو څه دی؟ ګنګلیان خو دی سنسوري دی، یا انټیریر مثلا موټور دی ډاکټر صاحبانو، صحیح سو؟ او دلته ډاکټر صاحبانو، دا به زه تاسو ته وروسته ووایم، ما تاسو ته مخکې وویل چې یو دغه سپینل کارډ څخه چې راوځي، بیا یو پوسټیریر ریمس ورکوي، او یو انټیریر.
دغه انټیریر ریمر سی بیا دغه سی مثلا په سیوز کیږي تر څو لمبر یا توراسیک لمبر چین ورڅخه جوړ سی د چشي هغه البته لدی سره وصل وی د سپاینل نرف سره وصل وی البته د اوټونامیک نرف سیستم سیمپاتټیک زه به بیا تاسو ته ورسو وایم چې سیمپاتټیک له کومه خوا څخه راغلي دي نرف او پارا سیمپاتټیک له کومه خوا راغلي دي موږ پوهیږو چې بوشت اسی دوه ډوله محیطي اعصاب لرو ډاکټر صاحبانو سېسو چې یو سنسری دی بل موټر دی موټر بیا خپل وار سره پر دوه ډوله دی چې یو سوماټیک دی او بل اوټونامیک دی سوماټیک زموږ په اراده کې دی او اکثره ولنټری عضلات ته منشا د غور کړي سپلای او دغه چې دی اوټونامیک بیا زموږ په اراده کې نه دی نو دغه توراسیک چینس جوړ کړی ډاکټر صاحبانو دا اوټونامیک سیستم دی چې دی ته موږ ته چی وایو سیمپاتټیک چین ورته وایدا به د خیر ورسته وایو تاسو راځي په دغه بل پکچر کې ډیر شایسته ګوري ډاکټر صاحبانو موږ تاسو پیژو چې هیومن نرف سیستم چې دی ډاکټر صاحبانو په دوه کې تقسیم شوی دی یو سیدا سنټرل نرف سیستم او بل چې پریفرل سنټرل نرف سیستم کې برین او سپینل کارډ چې موږ تاسو دواړه ویل او په پریفرل نرف سیستم کې چې دی بیا چې دی ډاکټر صاحبانو شامل دی پریفرل نرف سیستم په موږ پیژو چې عصبي تارونه دي جنریټر ده او برق لاینونه دي متوجه یاست په دې برق لاینونو کې عموما جنریټر څخه برق راځي ځینې سنسر تارونه دوریم تللي وي ډاکټر صاحبانو چې په یو کې معلومات ورزې مثلا پلانکیزه کې برق ستا او نسته لکه د کمرو سیستم د خو خیر هغه تاسو پریږدئ آینی موږ تاسو داسې مثال ورکولای شو چې هر یو پریفرل نرف تار چې دی یا پریفرل عصب چې ورته وایو دا د برق د تار غوندې دنده ترسره کوي ډاکټر صاحبانو او په دوه ډوله دي ډاکټر صاحبانو چې یو موټر دی یا هورکی او بل سنسری دی موټر یې په خپل وار سره په دوه کې تقسیم شوی دی ډاکټر صاحبانو چې یو اوټونامیک دی او بل سوماټیک سوماټیک هغه چې په اراده کې وي زموږ تاسو یو ته نرف انرویشن ورکړی دی ډاکټر صاحبانو او اوټونامیک چې دی دا بیا په خپل وار سره په دوه ډوله دي چې یو سیمپاتټیک دی او بل پارا سیمپاتټیک دی مطلب می دا دی ډاکټر صاحبانو چې سنټرل نرف سیستم څخه ورسره موږ تاسو پریفرل نرف سیستم وای پریفرل نرف سیستم هغه عصبي تارونه دي چې لا سر او لا سپاینل کارډ څخه وتل دي دولس جوړې کرینل نرف دي او یو دیش جوړې چې دغه چې دي ډاکټر صاحبانو سپاینل نرف دي دغه بیا خپل وار سره دغه نرف چې موږ تاسو لاس مرکزی عصبي سیستم څخه وتل دي موږ په دوه کې تقسیم وو ډاکټر صاحبانو یو سنسری چې هغه ورته راغلي دي او بل موټر چې ورڅخه تللی دي مرکزی عصبي سیستم څخه دا چې موټر چې تللی دي خپل وار سره په دوه کې تقسیم وګوري ډیر اسانه دي ډاکټر صاحبانو سوماټیک اوټونامیک سوماټیک هو عصبي تارونه او عضلات او هو برخه ته سپلای ورکړي چې هغه زموږ په اراده کې دي او اوټونامیک هغه ته چې زموږ ته په اراده کې نه دي ډاکټر صاحبانو هغه بیا خپل وار سره په دوه کې تقسیم وو اوټونامیک نرف سیستم چې یو سیمپاتټیک دی او بل پارا سیمپاتټیک دی صحیح سو ډاکټر صاحبانو ډیر عادي خبره ده په دې کې ډاکټر صاحبانو موږ تاسو د پینس ځینې نور غهم وایو ډاکټر صاحبانو خصوصیات هم وایو ډاکټر صاحبانو مثلا موږ تاسو مخکې ویل چې سنسری چې دی هغه ټول افرنت دی ډاکټر صاحبانو او موټر چې دی هغه افرنت دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو او موږ پوهیږو دا سنسری چې دی دا بیا خپل وار سره په دوه کې تقسیم شوی دی ډاکټر صاحبانو چې یو ویزرل سنسری دی او بل چې دی سوماټیک سنسری دی چې هغه یوزولی په دغه پنځو حصونو پورې مربوط دی مثلا په پوستکي پسې ټچ او پین او پریشر او ویبریشن او ټمپریچر او ډاکټر صاحبانو پروپریسپشن پروپریسپشن دې ته وایي چې د زنګونو بندونو په تا ته معلوم ده چې ما په شاوس په کوم حالت کې راپورته کړی مې د ټوله کړی مې د څنګه ده نه سکین باډي وال اینڈ لیمز سپیشل هیرینګ مثلا همدارنګه ایکویلیبریم او ویژن زو یو شی ګورو نه دا چې دی ټول په چش کې راځي ډاکټر صاحبانو دا سوماټیک چې اکثر زموږ په اراده پورې تړلې دي دا او ویزرل سنسیشن چې دی ډاکټر صاحبانو مثلا جنرال سنسیشن چې د لکه سټریچ دی مثلا پین دا ډاکټر صاحبانو د نس درد مثلا څوک د نس درد احساس یې نه دا خو یو ریسپټر ته چالت وجود لري ټمپریچر دی مثلا کیمیکل چینج دی مثلا همدارنګه اریټیشن دی په ویزراو کې مثلا لکه نازیا او هنګر او دغه او یا سپیشل سنس کې باید مثلا لکه ټیسټ او سمیل دا هم چې دی ډاکټر صاحبانو غیر ارادي دي اوس مثلا که په داسه حاکی بد بوي وي کستا خوشې که خوش نه یغه بوي به ته احساسه صحیح ده ها څنګه یا ورې دلته کولای شي چې دغه کې پزم ګور رښتیا تر اندازې پورې ته په چلای شي نو کنه ورې دلم په دې کې نه خو هغه په سوماټیک کې راځي ډاکټر صاحب او ځکه په سوماټیک راځي په انسانانو کې خدای به ډیر پر مختلفي نه دی په حیواناتو کې به ډیر پر مختلفي دی کولای شي چې مثلا تاسو فکر کړئ خصوصا په غواو کې درز غوښ دوري په ستاو کې دوري په ستاو کې دوري په ستاو کې غوښ داسې څه کوي نه او سمیل سمیلینګ ټیسټ په خصوصا په دغه کې په سپیانو کې ډیر تیز دی ډاکټر صاحب نو چې هغه هم د دې په اراده رقم کې د مثلا وګوري چې یو شت تیز سمیلینګ او کې وګوري مثلا قرار کې
ټمپریچر په دواړو کې راځي. اوس مثلا ته یو شی ګورې چې دا چای ګرم دی که یخې دی، خو دا خو نو ارادي سو. او یا مثلا چې بدن باندې دما ګرمه شی جوړ شو درې شي، نو بیا خو هم احساسولی شي که نه، یا مثلا په نس کې دننه مثلا یوه ګرمي احساسوي په ژبه باندې او داسې نور. بل ډاکټر صاحبانو، موټر چې دی هغه موټر یې هم سوماټیک ډیویژن لري او هم اوټونامیک ډیویژن لري. ډاکټر صاحبانو، موټر چې دی مثلا په دغه کې ځینې نور شیان هم راځي ډاکټر صاحبانو، هغه به اوس پرېږدو. مثلا په دې کې مثلا بیرو ریسپټر دی، کیمو ریسپټر زو هغه تر ټولو ډیر مهم دي چې هغه پرشر او عموما کاربون ډای اکسایډ او اکسیجن لیول تر دغه کوي، معمولا چیک کوي چې مستقیما هغه کوم ځای ته تللي، هایپوتلامس ته دغه ورکوي. ډاکټر صاحبانو خبر ورکوي. بل چې دی ډاکټر صاحبانو، موټر سیستم چې دی هغه بیا په خپل وار سره مال په دوه کې تقسیم و، چې یو سوماټیک دی او بل چې دی اوټونامیک. اوټونامیک کې بیا موږ ته چې په سمپاتټیک او پارا سمپاتټیک انشاءالله دا راځي وایو. تر ټولو لومړی راځي ډاکټر صاحبانو موږ ته چې وایو کرینل نرف. صحیح سو؟ کرینل نرف ډاکټر صاحبانو ټول هغه عصبي تارونه چې موږ تاسو له بدن څخه وتلي دي، موږ تاسو ته چش په نامو باندې پیژنو، د پی این اس پریفرل نرف سیستم، چې له هغې جملې څخه دولس جوړې، دولس دانې نه، دولس جوړې کرینل نرف دي. د مختلفو سریو د لارې موږ تاسې د کرینیم څخه راوتلي دي یا هم د سکل څخه راوتلي دي. ډاکټر صاحبان متوجه است؟ او بالاخره ټول په کوم ځای کې تخصیص شوی دی؟ په سر کې. دوله سره په دغه سر کې خلاص دي، خلاصه ده، له سره څخه وتلي دي، په سر کې ختم دي تر غاړې پورې. یوازنه یو عصب ده چې راکښته کې، یا یوه جوړه عصب دي چې هغه ویګس ورته وایي، یو دانه ویګس یې ډاکټر صاحبانو راکښته کېږي. نور چې راوتلي دي دلې تقسیم شوي دي، کار یې دلې خلاص شوی دي. دولس دانې، دولس جوړې، سوري نس واس پو، دولس جوړې نرف چې له مختلفو سریو د لارې ډاکټر صاحبانو له کرینم یا له سکل څخه راوتلي دي، ټولې چیرته تقسیم شوي دي ډاکټر صاحبانو؟ په خپله په همدې هډ کې، مخ او هډ او دغه برخو کې. او یوازې یو جوړه یې راکښته شوی دی چې آن ډاکټر صاحبانو تر کولمو رسېدلی دی، چې هغو ته موږ څه وایو؟ ویګس نرف. چا ویل ویګوس؟ ویګوس به نه یاره، دا ویګس و. ویګوس ډېر بد بد خوند کوي. صحیح سو ډاکټر صاحبانو، کرینل نرف اکثریت چې دی ډاکټر صاحبانو، زه به تاسو ته وروسته اوریجن وم وایمه چې دا دولس جوړې په کوم ځای کې، له کوم ځای څخه اوریجن اخلي ډاکټر صاحبانو، او په کومه ساحه باندې ختمیږي، په دې باندې به وروسته خبرې وکړو. خو موږ تاسې پوهیږو چې دولس جوړې نرف چې دي ډاکټر صاحبانو، تاسې راسره کومک وکړئ. دا باید د هر ډاکټر د ژوند تر پایه پورې په یاد وي، او دا هم باید د ډاکټر په یاد وي چې دا اوس مثلا موټر ده او که میکس ده او که سینسوري دی. ډاکټر صاحبانو، تر ټولو لومړی چې دی ډاکټر صاحبانو، اول نرف هغه ته څه وایي ډاکټر صاحبانو؟ آفرین، اولفیکټوري ورته وایي، چې هغه معمولا له پزې څخه موږ پوهیږو، د پزې په بام باندې موږ پوهیږو، سپینایل بون باندې، له پاسه دوه دانې بلب دغسې پراته دي چې هغوی ته موږ ته څه وایو؟ اولفیکټوري بلب. او موږ پوهیږو په دغه کریمل ګلینډ، سوري، بون کې ډاکټر صاحبانو یو قسم کوچني کوچني سری دي، لکه د غلبې لکم تر هغو کوچني کوچني تارونه راوتلي دي پزې خوا ته، چې هغو ته کریوریپام پلیټ وایي. او هغه سینسری نرف چې موږ تاسې پوهیږو چې هغه ټول یو اینډینګ لري، او دوی ټول د څه شي دپاره ځانګړي شوي دي؟ سمیلینګ دپاره. ښه بد به احساسول، بد به احساسول. یعنی اولفیکټری نرف موږ تاسې پوهیږو چې اول نرف ده، دغه اول په دپسې مشته ده، که چا درته چې اول کرینل نرف کوم یو ده، ته به افټیک نه ورته وایي، ته به څه ورته وایي؟ اولفیکټری. دوهم نرف چې دی ډاکټر صاحبانو، چې هغه بیا څه ورته په نامه ده؟ اپټیک. موږ پوهیږو دغه یو بل نرف دی چې دغه معمولا له څه څخه ډاکټر صاحبانو منشای موږ تاسې وروسته وایو چې له کومې برخې څخه راغلی دی؟ اکسوپیټل دغه برخې ته تللی دی. خدا دواړو سترګو څخه تللی دی ډاکټر صاحبانو. موږ تاسې پوهیږو د سترګې د ریټینا سره وصل دی، او موږ پوهیږو چې دا هم کرینم ته داخلیږي یا هم سکل ته داخلیږي، خپله په اوربیټل کانال کې د په مابین خواته د سپینایډ بون ده، سوري، او سپینایډ بون ده، سپینایډ بون کې ور داخلیږي بالکل. او بالاخره موږ پوهیږو چې بیا دلته سره یو د بل چپه راسته ته ځي 50% او راسته چپته، او بالاخره کومې ساحې ته ځان رسوي؟ اکسوپیټل ریجن ته، چې دې ته کسمټام وایي. فکر کوم دا د دې وړ سره سویسو یا کیزما، چې دغه دواړه سره کراس کوي، او ته بنده په کومه ساحه کې وي؟ د هایپوتلامس څخه لږ پورته تلامس په ساحه کې وي ډاکټر صاحبانو، دا کیزما. نو موږ پوهیږو دغه دوم نرف چې دا د چش په نامه باندې یادیږي ډاکټر صاحبانو، د افټیک نرف نامه باندې یادیږي. دریم نرف چې ډاکټر صاحبانو په کرینل نرف کې شامل دغه د چش په نامه ده؟ یس نو، ټروکلیر. دریم ټروکلیر کنه؟
سو کلیر تریم دی سلرم دی آر یو شور تایس به اومنم سیده او کلوموټر نرف ډاکټر صاحبانو فرض کی درېم هم دغه راځي خیر پدې کې زه ګډوډ سو یم سټروک کلیر ورسره سیده او کلوموټر نرف یم تاسې پیژو چې دغه بیا چیش تر غلې ډاکټر صاحبانو دام سترګې تر غلې ده سترګې کې کتا سپیکر کړي مختلف عضلات ډاکټر صاحبانو چې څلور دانی چې دی ریکټس دي سترګې دوری دوری وړل او پورته کښته وړل دا ریکټس او دا چې دی بل چې دی ډاکټر صاحبانو ابلیک مسلز دي ډاکټر صاحبانو سپیریر ابلیک او انفیریر ابلیک سترګې داسې داسې سره اړی را اړی که نه په دغو کې ډاکټر صاحبانو دغه اوکلوموټر چې دی ریکټس ته ټولو ریکټس ته مثلا میډیل ریکټس سپیریر ریکټس او انفیریر ریکټس او همدارنګه انفیریر ابلیک دغو ته یې څه شی ورکړی دی ډاکټر صاحبانو انرویشن ورکړی دی کلوموټر ډاکټر صاحبانو یوازې څه شی ورڅخه پاتې شوی دی ډاکټر صاحبانو لیټرل ریکټس او سپیریر ابلیک دغو ته یې نه دی ورکړی دا دی دغه دنده دی ډاکټر صاحبانو بل دریم چې دی ډاکټر صاحبانو هغه څه دی سوري څلورم ټروکلیر ټروکلیر نرف چې دی ډاکټر صاحبانو دغه هم سترګې ته راغلی دی ډاکټر صاحبانو ټروکلیر هم در سترګې ته راغلی او دی بیا چې شته ورکړی ما درته ویلي و چې دوه دانې ابلیک دی یو سپیریر دی یو انفیریر انفیریر ته خو کلومیټر ورکړی د سپیریر ابلیک مسل ته انرویشن ورکړی دی ډاکټر صاحبانو سپیریر ابلیک مسل ته څه خو به غلط نه یم تاسو دواړه خو سره لګي صحیح ده سپیریر ابلیک مسل ته یې څه ورکړی دی ډاکټر صاحبانو انرویشن ورکړی دی څلورم او بل چې دی پنځم چې دی ډاکټر صاحبانو هغه ټرایجیمینل دی پنځم ټرای جیمینل نرو ټرایجیمینل نرو به موږ تاسې پوهیږو چې پنځم نرو دی ډاکټر صاحبانو او دا په دریو تقسیم شوی دی ډاکټر صاحبانو دا معمولا له سره څخه راوځي د غوږ په انټیریر ریسپیکټ باندې راتیریږي دلته په دریو کې تقسیمیږي دوه جوړې دي کنه یو یو خدای یعنی یو دانه نه د جوړې دی یو خدای بلې خواته دا په دریو کې تقسیمیږي چې یو منډیبولر برانچ وي چې هغه منډیبل او غاښو لاندنی غاښو ته انرویشن ورکوي بل چې دی ډاکټر صاحبانو ماگزیلری برانچ ته چې هغه پورته غاښو ته ډاکټر صاحبانو او د ځینې برخو ته انرویشن ورکوي بل چې دی ډاکټر صاحبانو هغه اغه ابتل میک برانچ ته چاغت کوم برخه ته سترګې شاو خو دغه برخه ته راغله دی ډاکټر صاحبان په درې کې تقسیم شوی په دې خاطر دې ته چی وای ټرایجیمینل نرف ډاکټر صاحبانو دا ګوري دی پاتولوژي له نظر ډیر مهم دی دا به سس په یاد پاتوي او پنځم چې دی ډاکټر شپږم چې دی ډاکټر صاحبانو ابډوسنت به کنه ابډوسنت نرف ابډوسنت نرف هم ډاکټر صاحبانو سترګې ته تللی دی ابډوسنت نرف هم کوم ځای ته تللی دی ډاکټر صاحبانو سترګې ته تللی دی او په سترګې کې کومې عضلې ته نه ودغور کړی یوه عضله پاته وه هغه لیټرل ریکټس لیټرل ریکټس ته یې دغور کړی دی منشا ورکړی دغور کړی سوري انرویشن ورکړی دی وم نرف چې دی ډاکټر صاحبانو فیشل به یي که نه وم چې دا فیشل فیشل نرف ډاکټر صاحبانو بیا مخته مخ خصوصا چې فیشل اکسپریشن مسلز فیشل اکسپریشن مسل خو ته معلوم دي چې داخله مخان جوړي تنده ترشنی ولې خوشاله وي مثلا خان دي سمیلینګ کوي نه مکه څنګه سم فیشل دا ټول چې دی فیشل اکسپریشن مسل دغه ته دغه ور کړی دی ډاکټر صاحب انرویشن ور کړی دی دې تر څنګه ټیسټ بډ دی جبې ته هم ور کړی دی ډاکټر صاحب دا چې شخوند کوي بد خوند کوي تریخ ته وتریو دی دغه ته هم انرویشن ور کړی دی بل ډاکټر صاحبانو اتم چې دا اتم هغه چې دا ویسټیبولو کوکلر ویس ټی بیلو کوکلر ویسټیبولو کوکلر چې اتم نرو دی ډاکټر صاحبانو دا غوښ تر غلې دی
نه یوازې دا چې ډاکټر صاحبانو د انټرنل ایر ته انرویشن ورکړی دی، بلکې موږ پوهیږو چې دلته یو دغه سیستم ده چې درې دایرې د مثلا درې مساویانو کې چې هغوی ته موږ ته چوی سیمي سرکولر کانال یا لیبرنت غوږ شاته چې یو مایع پکې وي د انډولیم په نامه نه، دا به د خیره بیا موږ ته سې وایو هغو ته هم انرویشن ورکړی دی. یعنې دا دوه نروه دي ډاکټر صاحبانو، او د دې سروکار له څه سره وي ډاکټر صاحبانو؟ یوژولي له اورېدلو او پوسچر ان بیلانس سره، د انسان د بدن د توازن ساتلو او اوریدلو سره سروکار دی. نه هم چې دوی ډاکټر صاحبانو هغه گلوسو فرنجل دی، صحیح سو؟ نه هم چې کوم یو دی گلوسو فرنجل نرو ډاکټر صاحبانو، گلوسو فرنجل لکه د نامو څخه چې معلومیږي ډېر ژبي او ستوني او دغو برخو ته ډاکټر صاحبانو انرویشن ورکړی دی. دا چې موږ خبرې کوو دا چې ژبه دورې دورې اړووره اړوو ډاکټر صاحبانو، دا چې یو شی تېروو او شی خورو په دې کې د دې غټ لاس ده ډاکټر صاحبانو. او لسم نرف چې دی هغه دی تاسې واګوس ده، چې زه یې ویګس بولم تاسې چې بولی ویګس. دغه بیا دغه جوړه یو نه ده جوړه دي که نه، دغه جوړه نرف چې دی یوازنی نرف ده چې دغه تر غاړې کښته ځي او بالاخره هاضمي سیستم، تنفسي سیستم، کارډیوواسکولر سیستم او مختلفو سیستمونو ته بیا انرویشن ورکوي ډاکټر صاحبانو. بل موږ پوهیږو چې لسم چې یولسم چې دی ډاکټر صاحبانو هغه اکسی سری ده. یولسم کوم یو دی؟ اکسی سری دی ډاکټر صاحبانو. اکسی سری نرف، اکسی سری نرف بیا موږ تاسې پوهیږو چې هغه هم ځینې عضلاتو ته لکه ټریپیزیس او داسې نورو ته فکر کوم دغه ورکړی دی، د شا خوا ته یې انرویشن ورکړی دی. دولسم چې دی ډاکټر صاحبانو هغه څه دی؟ هایپوګلوسل. چې هایپوګلوسل هم ورته سپیر د ژبې د لاندې دغو برخو ته یې ځینې انرویشن ورته ورکړی دی ډاکټر صاحبانو. نو په هر صورت ټول څو سو؟ دولس سو. دغه چې دغه دولس له کوم ځای څخه منشا اخلي په دې باندې وروسته خبرې کوو ډاکټر صاحبانو. خو خبره دا ده چې په دې کې کوم موږ تاسې مخکې ویل چې په انس چې دی ډاکټر صاحبانو ځینې موټر دي، ځینې سنسر دي، ځینې بیا مکس دي. پریپرل نرف سیستم تارونه چې دي تارونه یې په درې ډوله کې دي. یوه خبره په یاد لري، راځي دغه خبره یې څه نور هم پسې واضح کړو ډاکټر صاحبانو. دغه دا نرف دي ډاکټر صاحبانو، دغه یو غټ بنډل دی ګوره چې راځي تاسو ته وایم. دا څه ده؟ یو اکسون نه ده، دا څه ده؟ بنډل دی. موږ پوهیږو هغه کنیکټیو ټیشو چې یو اکسون یې پوښلی وي یو ته موږ څه وایي؟ اینډومایزیم، صحیح سو؟ خو هغه چې ډېر اکسونونه یې بنډل یې پوښلی وي ډاکټر صاحبانو، هغوی ته موږ څه وایي؟ پیریمایزیم، متوجه یاست؟ او هغه چې بسته ډېر یو غټ بنډلونه یې پوښلي یو غټ تار، هغو ته موږ څه وایي؟ اپیمایزیم. نو دغه هغه تارونه دي ډاکټر صاحبانو چې بنډلونه راغلي دي ګورئ، لکه یو لاین کې چې نور ډېر لاینونه تیر شوي، دغه کرینل نرف چې زه تاسو ته وایم ډاکټر صاحبانو. نو دغه یو اکسون خو نه دی که نه، په دې کې کیدای شي چې ځینې په دغه بنډل کې ځینې ورغلي دي یعنی اپرنټ دي برین ته، او ځینې راوتلي دي یعنی اپرنټ وي ډاکټر صاحبانو. ځینې بیا کیدای شي یوازې اپرنټ وي، ځینې کیدای شي چې اپرنټ وي یوازې. نو په دې اساس دغه دغه که سپینل نرف دي ډاکټر صاحبانو او که کرینل نرف دي، په درې ډوله وي چې یو موټر دي، سنسوري دي او مکس. نو تاسو راځئ چې دغه وګورو چې کومې موټر دي دا کرینل نرف، کومې سنسوري دي او کومې مکس دي، متوجه یاست؟ اوس مثلا په دغو کې موږ تاسې پوهیږو اولفیکټری نرف څه شی ده؟ سنسوري ده. مثلا اپټیک نرف څه شی ده؟ مثلا اکولوموټر موټور دی ډاکټر صاحب. مثلا ټروکلیر موټور دی. مثلا ټرایجیمینل مکس دی. مثلا ابډوسنت موټور دی. مثلا فیشل مکس ده. مثلا وستیبلو کوکلر آی ڈونٹ نو. مثلا گلوسو پرنجل آی ڈونٹ نو. دا له موږ څخه ګډوډیږي، تر تاسو ما ډېر تکرار کړي یارانو. نو د دې دپاره چې موږ تاسې تل دغه په یاد پاته سي، تاسې راځئ یو فرموله در وښیم چې ما ته مې یو چاره ښوولې ده، صحیح ده؟ څنګه یې در ښوولې؟ تاسې را وښیم. هغه خرابه یې در ښوولې؟ دا کې ډېر فرمولې دي، هغه یې ډېره خرابه بدخونده فرموله ده، هغه یې مه وایاست. ها؟
ګورې زه یو جمله درته وایم، دا تل په یاد لري، صحیح ده؟ ما تر اوسه په یاد نه میریږي. موږ په پاکستان کې اکثره دا فرمولې راته ویلې، مثلا دا دغه د پاره ډاکټر صاحبانو د امینو ګلایکوسایډ د پاره موږ یو استاد دغه راشو، هلته خو درسونه په اردو په دغه د انګلیش دي، وایي دغه د اخترګل ناخون نه کټ سکتا، دای دغه لپاره راته ویلې و، دا د جنتومایسین لپاره نه، اے مثلا امیکاسین جی جنتومایسین داسې نو داسې داسې وګوري، داسې ټول تر سټریپټومایسین دا ټول پکې راغلي، نو داسې ټول دا سر سر کې داسې فرمولې وې، نو دغه یوه فرمولې د دې لپاره جوړه کړې و، ډېره شایسته فرمولې ده. ډاکټر صاحبانو ګوري، وای سام ون سي، سام ون سي مری زه چې کوشش وکم څونه ښه ختم وشته کم بیا د نقصې رقم چې راځه کنه دې ما خط بد نه دی ښه. سام ون سی مری منی، صحیح سو؟ آفرین. بٹ مای برادر سے سیز بیک برین مٹر موسٹ، ګوري بٹ تاسې اوس ورته وګورئ ډاکټر صاحبانو، وایي چا ویل چې پیسې هر څه دي نه، تاسې نه چې له پیسو سره تاسې رښتیا ودونه کوئ، خو د ما ورور بیا وایي چې غټ ماغزه هر څه دي انسان دپاره، که نه تر ټولو غټه ماده یا تر ټولو غټ شی انسان دپاره سم ماغزه دي. نو انې ما دغه د جمله هم ډېره خوندوره جمله ده، او دلته موږ تاسې ښه فرموله ده ګورئ. نو اوس ګورئ، اول چې ده څه شی سو ډاکټر صاحبانو؟ دوام نرف، دریم سلرم، پنزم بوت یعنی مکس، موټر بوت بی سر کنه دواړه ده نه، بیا هم سنسری، بیا بوت یعنی مکس، او بیا هم چې د بوت د ډاکټر صاحبانو مکس موټر او موټر ښه فرموله ده کنه. دا فرموله چې په یاد پاتې بیا نه درڅخه ګډوډیږي، خصوصا هغه خلک چې ځینې امتحانونه ورکوي ډاکټر صاحبانو، لکه اگزیټ، لکه تخصص، تخصص په اگزیټ کې به دا نه راځي، یا مثلا یو څوک یو اسملي داسې امتحانونه ورکوي. دغه چې دی ډاکټر صاحبانو لوکیشن آف د کرینل نرف، دغه دولس عصب له کوم ځای څخه راغلي دي ډاکټر صاحبانو، منشا یې له کوم ځای څخه اخیستې ده؟ ګورئ، انټیریر آف د برین یعنی پرونټ آف د برین څخه چې منشا اخیستې ده، اول او دوم، متوجه است؟ یعنی کوم کوم ډاکټر صاحبانو؟ اپټیک او بل اپټیک اولپیکټری، او میډ برین څخه چې مونږ شاخصه ډاکټر صاحبانو دریم او څلورم، یعنی ابډوسنت ابډو سوري ابډوسنت نه کولوموټر او ټروکلیر، پون څخه چې مونږ شاخصه ډاکټر صاحبانو ټرایجیمینل ابډوسنت فیشلز او ویسټیبلو کوکلیر، او میډولا څخه چې ډاکټر صاحبانو ګوري ډاکټر صاحبانو ګلوسو پرنجل ویګاس اکسسری او هایپوګلوس. اني کوېشنز؟ ته غوا نه خو صحیح ده بارک نه. اوس پر ازو ډاکټر صاحبانو سپاینل نرف، متوجه اس؟ سپاینل نرف به هغه نرف دی ډاکټر صاحبانو چې له سپاینل کارډ څخه یو بل خواته منشاق استي وي، سپاینل کارډ څخه یو بل خواته منشاق استي وي. په بل ورځ یو چا سره مې خبرې کولې، مجلس مې ور سره، نو نه پوهېږم موضوع مې څوک سره خبرې وکړې، وایي دا داسې موضوع دي، دغسې مغلقه کړه راته لکه براکیل پلکسس. منو براکیل پلکسس کله مغلق دی؟ دغسې نه ده، نه پوهېږم دا دته څونه مغلق معلومېدل براکیل پلکسس. او په دې کې شک نشته ډاکټر صاحبانو چې دغه نیرو اناټومي، نیرو پزیالوجي، نیرو پاتالوجي ډېره دلچسپه ده، صحیح ده؟ همدغه یې خو وجه ده ډاکټر صاحبانو، په ځینې ډاکټر صاحبانو چې بل مسلک ودرېږي، تستې په څه شي ور وزغلي؟
نه را سیکرټری باندې نه ښه مقصد دې دا فکر نه کوي چې موږ تاسو نه پی پوهیږو صحیح بټ وی آر اګنورینګ ښه ډاکټر صاحبانو راځو غته سپاینل نرف ته سپاینل نرف هغه نرف دی چې له سپاینل کارت څخه یو بلې خواته ودلی دي سود جوړی دی ډاکټر صاحب ما مخکې درته چې یو جیش نه چې له دې جملې څخه یې ډاکټر صاحبانو اتې سروایکل دي څوک به ووایي چې اوس مثلا سروایکل ورټیبراوي خو ودي دا ولې اته دي په دې خاطر ډاکټر صاحبانو چې یوه خپله ډاکټر صاحبانو د اکسوپیټل د بیس او د اطلس ترمنځ دی فرسټ ورټیبرا اف د سروایکل از کالډ اطلس کنه د اطلس او خپله د ډاکټر صاحبانو د اکسوپیټل ترمنځ یو جوړه دی یو بلې خواته وتلې په دې خاطر دا اته دي متوجه اته څو دي سروایکل دولس چې دي تراسیک دي ډاکټر صاحبانو پنځه دي لمبر او پنځه سیکرل یو کوکسیج صحیح سو ډاکټر صاحبانو نو څو جوړې دي ټول ډاکټر صاحبانو یو دیرش جوړې دي ډاکټر صاحبانو یعنی یو دیرش لیفت یو دیرش رایت او هر سپاینل نرف تر چشي وتلی دي انټر ورټیبرل پورامین څخه وتلی دي ډاکټر صاحبانو بغیر د فست سروایکل څخه صحیح سو ډاکټر صاحبانو په دغه ځای کې ګورئ تاسو ته ډېر ښایسته معلوم شوي دي ډاکټر صاحبانو ګورئ دغه چې دي ډاکټر صاحبانو اته دانې چې دي اول څه شي دي سروایکل دي بیا توراسیک دي ډاکټر صاحبانو بیا څه شي دي دغه یو شي کې تاسو متوجه یاست ډاکټر صاحبانو اکثره سپاینل نرف چې شاوخوا وزي بیرته سره وصل کیږي او چې جوړوي یو جال یا یو میش ونې ښه جوړه شرم چې ته موږ پلکسس وایو ګوري مثلا لکه اول دغه سروایکل ډاکټر صاحبانو ټول سره وتلی دي بیا ورسته سره یو جسي وي دي بیا لغونه ورسته نور اعصابي ور کړی دي دا ښه خبره ده که غلطه موږ دې بدن دې لپاره ښه خبره ده خو دې اناټومي دې زده کېدو دې لپاره غلطه خبره ده صحیح ده ځکه سخته کیږي اما موږ دې بدن ځکه کدا یو دانه نرو یو ځای کې قطع سي هغه کوم عضلې ته چې دغه ور کړی دي انرویشن هغه کار نه پرې دي ډاکټر صاحبانو عموما تقریبا زموږ تاسو بدن کې څو پلکسس دي ډاکټر صاحبانو یعنی د سپاینل نرف سره ځای کیږي پلکسونه جوړوي یو تر ټولو لوړ دی ډاکټر صاحبانو چې د سروایکل فلکسس وایي اول څلور دي ډاکټر صاحبانو کوم اول څلور چې دي هغه یو پلکس جوړوي چې وایي سروایکل پلکس لکه مثلا فاست سیکنډ ثرد اند پور سروایکل پلکسس دا په غاړه کې پلکس جوړوي ډاکټر صاحبانو لکه دا لېغونه را دي خو ته چې رالاندې سو ډاکټر صاحبانو بیا بیا څلور سروایکل یو دانه هم دغه ډاکټر صاحب توراسیک یو بل پلکس جوړوي چې دته څه وایي براکیل پلکس یعنی که څوک دته وایي چې براکیل پلکس د چیسه خمون شاخصي ته ویلای شي چې C5 C6 C7 او فست یا هم T1 فست توراسیک یا T1 لدې څخه مون شاخصي ډاکټر صاحب سروایکل موږ تاسو پوښیږو ډاکټر صاحبانو په غاړه کې ځینې عضلات سره نوکلیډو مستایډز مثلا دغه ته مسله د غور کړې دي سپلای ور کړې دي براکیل پلکس بیا خپل وار سره موږ پوښیږو چې په نورو د پلکس بیا ورسره بیا نور پن پن تار نور څخه تللی دي ډاکټر صاحبانو مثلا لکه اگزیلری نرو څخه تللی دي ډاکټر صاحبانو لکه مثلا مسکولا کوټانس نرو څخه تللی دي ډاکټر صاحبانو مثلا لکه ریډیل نرو څخه تللی دي ډاکټر صاحبانو النر نرو څخه تللی دي ډاکټر صاحبانو مثلا په دغه ساحه کې براکیل نرو څخه تللی دي دا مختلفو نرمونو کې یا تقسیم شوی دی او هر یو موږ تاسو پیژو خپل عضلې ته سپلای ور کړی دي ډاکټر صاحبانو او هغه سوموټیک وی کنه براکیل پلکس همداسې دکیا بل ډاکټر صاحبانو او دغه ډاکټر صاحبانو توراسیک چې دي دا کمپلکس نه جوړي د موږ تاسو لپاره ښه خبره ده کنه اصل کز د کولو لپاره توراسیک مستقیما اغاچ راوتل دي بیا دي ورټیبراو دغه دي پښتو لاندې سپیکټ باندې تللی دي ډاکټر صاحبانو سب کاستن نرو را مستقړي دي تغاش تکایا ښه خبره سوز مشته دي پاره خو دي بدن دي پاره هم دونه خطرناک ځکه چې دلته نه ډیر سیف دي دا صحه بل ګوري د علاج جوړ د انسان بدن بيخي واقعا په کمال جوړ کړی نه رښتیا هم دغه چې دي د توراسیک د اکثره وغډیر زیات مشکلات سره مخ کیږي نه ځکه دا چست کې چې خپل دا ډیر سیف او دغه لاس او پدغه وجو پدغه هر لا زهره انجری واقع کیدایس دغه څه دکیا بل ډاکټر صاحبانو بل پلکسس جوړی ما ته تراسیک دولس جوړی چې دی ډاکټر صاحبانو دا کمپلکس نه جوړی یوازې هغه ول تراسیک چې دغه په چیش کې برخه اخلي ډاکټر صاحبانو هغه په براکیل کې برخه اخلي خو لکن لمبر پلکس چې دی ډاکټر صاحبانو لمبر پلکس هغه کې به شامل دی ډاکټر صاحبانو اول درې لمبر
یو بلې خواته فرست سیکنډ ترډ لمبر پلکس او موږ تاسې پوهیږو چې بیا دغه شاوخوا دلته کومې عضلې چې دي ډاکتر صاحبانو هغوی ته یې انرویشن ورته ورکړی دی. له یو نه لاندې چې را تاسو ډاکتر صاحبانو بیا چې دی بیا سیکرل پلکس دی ډاکتر صاحب دغه وینه ګوري لمبر پلکس سیکرل پلکسس کې بیا چې دی ډاکتر صاحبانو په سیکرل پلکسس کې هم سره له دې نومې سیکرل ده خو لمبر نرفز هم پکې شامل دي یا نرمل دغه لمبر سپاینل نرف مثلا په دې کې ډاکتر صاحبانو ترډ پورد سوري پورد پایف لمبر او فرست سیکنډ ترډ دغه سیکرل ډاکټر صاحبانو پکې شامل دي مثلا ال فور ال فایف اس ون اس ټو اس تھری دغه نرف چې راځي پلکسس جوړوي. دغه ولې زه تاسو ته داسې تشریح کوم ځکه دا ډېر مهم ده. دغه بیا مختلفو برخو ته ډاکټر صاحبانو انرویشن ورکوي مختلف عصبي تارونه ورڅخه جوړي مثلا پیمورل نرف تاسې ویل دي مثلا تر ټولو مهم چې دی ډاکټر صاحبانو شیاټیک نرف ده دغه دلته چې د دغه څخه جوړیږي د دغه لمبر سیکرل پلکسس څخه کوم نرف جوړیږي ډاکټر صاحبانو شیاټیک. تاسې شی ورته وایي ډاکټر صاحبانو پښتو کې څه ورته وایي رګینسا صحیح ده رګینسا سی ورڅخه جوړیږي ډاکټر صاحب هغه دغه پلکسس څخه جوړیږي او لدین ورسته چې ډاکټر صاحبانو ورسته بیا مشته سیګورو هغه بیا چې جوړي بیا کوکسیجل نرف دی ډاکټر صاحبانو صحیح سو او دلته مثلا پودین دل نرف دا غشي نور نرف بیا لدغه ساحه څخه مون شاخ لیم درنګه خدای دی وکړي چې تر وینداز یې پورې مې پوکړی سپاینل نرف شی وو ډاکټر صاحبانو زيني پلکس جوړوي او زيني نه جوړوي چې نه جوړوي هغه چې دی توراسیک دی چې جوړوي هغه سروایکل دی ډاکټر صاحبانو براکل پلکسس دی مثلا لمبر پلکسس دی او سیکرل پلکسس دی صحیح سو او دغه پلکسس بیا ورسته بل اخره په کوچنیو کوچنیو نور ور دغه کې عصبي تارونو کې تقسیم کیږي چې هغه بیا اکثر سکلیټل مسل ته مثلا تاسو یو څوک مثلا یو منشادر ساحه غل مثلا کوادریسپ مسل د چش کوم نرف وایسته باندې دغه سوید یا مثلا ماسکولو کوټانس نرف له کومې ساحه څخه راغلی له برک نرف څخه راغلی ډیر عادي دا کنه تاسو د بیت په اناټومي کې اول په دغه شانه باندې بحث کړای وای خصوصا د عضلاتو په زده کړه کې دغه سل سړی سګړ وډیږي ډاکټر صاحبانو چې مثلا سیراتس انټیریر مسغه عضلاتو ته مثلا کوم نرف راغلی دی هغه باید چې تاسو د سپاینل نرف زده بیا تاسو څنګه نګړ وډیږي ډاکټر صاحبانو خصوصا د هغه چا لپاره چې څوک غواړي چې شي جوړ شي اورتوپیډیک سرجن نن دی ویلې تاسو خو نو تر اوسه ډیر کوشران یا سوبیا وای کنه یا سبي خو نټمي خو تاسو ویلې د وروره وام سیمستر کې اس کورونا به در باندې راغلی که مریض در تر راغی ورته په دغه وخت کې کورونا و یا دا بیا مطالعه کړه ډاکټر صاحب دا خو زه تاسو ته ریویژن کوم زه خو انټمی نه درته وایم ورور دا یو تکرار ما درته وکړو دا زده که دا ما تکرار وکړو خصوصا دی غوړي پاره چې هغه چا ویلې د ډاکټر صاحبان تاسو ټول تکرار دی کنه دا ډیر مهم دی ډاکټر صاحبانو ګوري دا بیرته له سره مطالعه کړه صحیح سو وو زه بیا یو وخت ما تر ازي کتاب در شایم انګلیسي باندې خو من دغه خستلای شي د ریویژن دی پاره یا د لند څوک چې وخت نه لري ژر تکرار کړي زه کتاب در شایم هغه بیا مطالعه کړه صحیح سو او که څوک مثلا غواړي چې شو سمې زده کینو تر ټولو مهمه اناټومي ستاسو لپاره ګری یا هم سنیل اناټومي ډیر ریجنل د سنیل دا کې ډاکټر صاحبانو ګوري مختلف سینس او پینس ټول شول سوي دي ډاکټر صاحبانو مثلا اعصاب کې شول سوي دي بیرته دا غدي مشتاس درس مشتاس تر اوسه ول ټول اعصاب تارونه پکې تکرار دي مثلا شیاټیک نرو لکم زه قره غلای ټي بي نرو لکم کامن پیریون نرو لکم ډیپ پیریون نرو ګوري دا اعصاب تارونه دي چې دلی عضلات سره تاسو ویل دي په ټول عضلاتو کې دا تاسو ویلې پیمور مو ویلې اپچوريټر مو ویلې دي مثلا ماسکولر برانچس مو ویلې دي اپیمورل کنه سپینس نرو مو ویلې دي ډاکټر صاحبانو مثلا لیټل کوټانس او مثلا د غچې د جنټو پیمورل نرو الیو انګواینل انو د غ الیو هایپوګاستریک او مثلا سب کاستل انټر کاستل مثلا دا نور هم تاسو ویلې دي ټول اسبید مثلا ریډیل نرف سمانه میډیل سمانه ال نرف سمانه مسکولر کوټانس سمانه لبرکل پلکس څخه څنګه منشاخ کیږي دا ټول تاسو ویلې دي او د هر یو نرف تاسو لپاره ځکه مهم ده دلچسپ ده چې عضلات ته تللی دي کنه مختلف عضلات ته شی ور کړی دي انرویشن ور کړی دي کنه بس تر ټولو ورستای ټاپیک راغی او بس کوي ډاکټر صاحبانو چې هغه اوټونامیک نرف سیستم
خدای دې وکړي چې در باندې غمېدلی نه وي د زموږ تکرار. اوټونامیک نرف سیستم ما تاسو ته مخکې ویل چې پینس ډاکتر صاحبانو اول په دوه کې تقسیمېږي، چې یو سنسری ده بل موټر ده، او موټر بیا په خپل وار سره په دوه کې تقسیمېږي، چې یو سوماټیک ده او بل څه ده اوټونامیک ده. ځکه ځینې کارونه زموږ په اراده کې دي، هغه به اوسوماټیک راغلي، مثلا لاسونه دي، پښې دي، ژبه ده، شوروي مثلا یو شی خورو ده. یو ځینې شیان زموږ په اراده کې نه دي، اما فعالیتونه به یې ترسره شي چې هغه په خپل سر ترسره کیږي. ډاکتر صاحبانو په ځینو باندې موږ خبرېږو، په ځینو نه خبرېږو. مثلا د زړه ضربان دې ډېر سي، ته پرې خبر سي، خو دا خبرېدل دې دا نه مانا چې ته سبقه کولای په زوره کولای نه سي. ده متوجه اس موږ صرف بعضې خبرېږو، اما دا کارونه ترسره کیږي په خپل سر. که چیرته دغه په خپل سر او ښه په صحیح توګه سر ترسره نه سي، موږ د مرګ سبب هم کېدای سي. مثلا په دوه کې ډاکتر صاحبانو اوټونامیک نرف سیستم ماته تل چې خپل وار سره په دوه کې تقسیمېږي. ډاکتر صاحب یو سیمپاتیټیک ده او بل پارا سیمپاتیټیک ده، متوجه یاست؟ یعنی دا څه شی دي؟ دا عصبي تارونه دي ډاکتر صاحبانو. دا هم څه شی دي؟ عصبي تارونه دي چې له سپاینل کارډ څخه راوتلي دي ډاکتر صاحبانو. پارا سیمپاتیټیک یې په ځانته ساحو کې راوتلي دي، او سیمپاتیټیک یې په ځانته ساحو کې راوتلي دي ډاکتر صاحبانو. او وروسته یې موږ تاسې مختلفو غړو ته سپلای ورکړی دي. له دې جملې څخه ډاکټر صاحبانو سیمپاتیټیک نرو او پارا سیمپاتیټیک نرو به تاسې د فارماکالوجي له نظره ویلي وي. تر ټولو مهم فرق د دې په منځ کې دا دی ډاکټر صاحبانو، په ځینو کې شک نشته چې پارا سیمپاتیټیک چې دي تنبیهي تاثیرات لري یا میمیټیک، او په ځینو کې چې دي انهبیټری تاثیرات لري په اصطلاح. اوس مثلا پارا سیمپاتیټیک د پازمي سیستم کې په ټولو کې میمیټیک تاثیرات لري، او په مثلا په کارډیک کې چې لري ډاکټر صاحبانو انهبیټری تاثیرات لري. سیمپاتیټیک بیا ډاکټر صاحبانو په هاضمي سیستم کې انهبیټری تاثیرات لري، او په کارډیا کې بچ لري ډاکټر صاحبانو، یا په سږو کې بیا ډاکټر صاحبانو میمیټیک تاثیرات لري یعنی سټیمولیټری. نو دا له سیستم تر سیستم به پوری فرق لري ډاکټر صاحبانو. خو موږ پوهیږو ډاکټر صاحبانو، ما تاسو ته تشریح کړي وو چې کله یو عصبي تار راځي مثلا په عضله باندې قطمیږي، یا هم انرویشن کوي په افیکټر مسل باندې، په دې کې شک نشته چې پارا سیمپاتیټیک یا اوټونامیک نرف سیستم انرویشن پر څه شي باندې کړی دی ډاکټر صاحبانو؟ په سموت مسل او کارډیاک مسل باندې. اکثره یو ته انرویشن ورکړی دی. کدا سموت مسل د وینې پر غونو کې دی ډاکټر صاحبانو، کدا سموت مسل په ځینې غړو کې دی وزرا په کې جوړش لري وجود لري ډاکټر صاحبانو، کدا کارډیاک مسل مثلا د زړه په مخ هو ته انرویشن ورکړی دی. خلاصه ده په خپل سر، متوجه یاست؟ سموش په اراده کې نه دی. خو په سکلیټل مسل باندې چې انرویشن کېدل ډاکټر صاحبانو، د غنیرو مسکولر جنکشن چې جوړېدل په هغه ساحه کې، موږ تاسې پوهیږو چې اکثره وخت چې مثلا مختلف نیورو ترانسمیټرونه وو. خو دلته ډاکټر صاحبانو سیمپاتیټیک نیورو ترانسمیټر عموما په افیکټر مسل باندې چې وي سیمپاتیټیک، هغه اکثره وخت په دغه نیورو مسکولر جنکشن کې اډرینلین وي ډاکټر صاحب، یعنی اډرینرجیک وي ډاکټر صاحب. او پارا سیمپاتیټیک اکثره وخت چې وي ډاکټر صاحبانو کولینرجیک، ځکه چې دلته پکې چې وي ډاکټر صاحبانو د افیکټر دلته اس دلته د غنیرو ترانسمیټر د شي وي ډاکټر صاحبانو اسټایل کولین په فارماکالوجي کې څه هم تاسو پیژې په دې شمن. خو په هر صورت ډاکټر صاحبانو اوس راځو د سیمپاتیټیک پارا سیمپاتیټیک، یعنی ما تاسو ته شي کول چې په ځینې غړو باندې ضرورت نه ده چې پارا سیمپاتیټیک هر وخت کې چې دی انهبیټر دی، یا سیمپاتیټیک په هر وخت کې چې دی سټیمولیټر دی. فرق لري لغړی تر غړی ډاکټر صاحبانو فرق لري. خو د موږ تاسو د پارا تر ټولو مهمه خبره ده چې اول په دې سر خلاص کو چې سیمپاتیټیک لکه کوم خورا غلی دی، کوم غړو ته تللی دی، او پارا سیمپاتیټیک لکه کوم خورا غلی دی او کوم غړو ته تللی دی ډاکټر صاحبانو. ډیر یو شایسته جدول تاسو په مخ کې ده، او دا مال انکارټا انسایکلوپیډیا څخه د کړه دی ډاکټر صاحبانو ډاونلوډ کړی دی. خو ډیر داسې خړ پړ دی، ما سر ډیر زحمتم پی وکړل، ډیر خوندور دی ډاکټر صاحبانو. خو متاسفانه چې دلته سم نه معلومیږي نه پیګم ولي. خو دومره پوسی ډاکټر صاحبانو چې سیمپاتیټیک نرف چې دی سپاینل نرف وي اکثره وخت لکوم ځای څخه راوتلی دی سپاینل کارډ څخه. داسې چې ډاکټر صاحبانو ټي دولس څخه شروع، سوري له ټي ون څخه شروع تر ټي دولس او لمبر، متوجه یاست؟ او تر لمبر ټو پورې ډاکټر صاحبانو دغه سي دغه سپاینل نرف چې دی دواړو خواو ته سر راځي ډاکټر صاحبانو. مثلا ورټیبرل کالم د کنه دواړو خو ته سره راځي ډاکټر صاحبانو، او یو چین جوړوي راسته او چپ دواړو خو ته. مثلا دلته رائټ او لیفت، دا کوم ځای څخه راوتل دي ډاکټر صاحبانو؟ راسته او چپ سپاینل نرو دي، او له دې څخه چی جوړي ډاکټر صاحبانو؟ توراسیکو لمبر چین. توراسیکو لمبر چینز کوم هر وخت چې دا تاسو د شې تاسو د سیمپاتیټیک چین د ګوري مونږه له کوم ځای څخه خسي بي ډاکټر صاحبانو؟
سپاینل نرف څخه لټي 1 څخه شروع تر ټي تر ال 2 پورې وي ډاکټر صاحبانو متوجه اس په دغه کې ځینې پور ته ځي ډاکټر صاحبانو د ګنګلیان پر رقم ان چې ورڅخه جوړیږي سروایکل ګنګلیان ډاکټر صاحبانو متوجه اس دی چین ډاکټر صاحبانو زموږ تاسو ټول بدن ته یعنی دی ټول په خصوصا بطنی او ډاکټر صاحبانو توراسیک غړو ته منشا د غور کړی دی سیمپاتټیک انرویشن ورته ور کړی دی ډاکټر صاحبانو مثلا په دې کې د سروایکل ګنګلیان چې تاسو راسي مثلا د ناړو غدوا ته ډاکټر صاحبانو په سترګې کې ځینی برخو ته لچې څه خبر کړل لدی ځای څه خطللې د سروایکل ګنګلیان څه خطل چې هغه خپل په توراسیک چین پورې مربوط دی ډاکټر صاحبانو متوجه اس همدغه چې په سرازی مثلا په دغه توراسیک چین مثلا بیا دې موږ په یوه تنفسي سیستم ته ډاکټر صاحبانو کارډیوواسکولر سیستم ته مثلا زړه ته مثلا رګونو ته ډاکټر صاحبانو همدارنګه ډاکټر صاحبانو موږ ته په یوه چې هاته دی باندې سطحي غړو ته مثلا جلد او مثلا د رګونو ته ډاکټر صاحبانو سويسو دغه ته داخلي غړو ته هضمي سیستم اکثرا غړو ته مثلا خو په هضمي سیستم کې یو بل کمال کړی دی له دغه څخه ځینې تارونه راغلي دي دلته درې نور ګنګلیان جوړ کړی دی ډاکټر صاحبانو چې یو ته موږ ته شی ورته وایو سیلیا ګنګلیان افرن اول سپیریر میزنټریک او انپیریر میزنټریک ګنګلیانونه جوړ کړی دي چې مثلا په دغه کې بیا اکثره غړو ته د هضمي سیستم مثلا سیلیا ګنګلیان څخه سیمپاتټیک نرف راغلي دي لزینو څخه بیا سپیریر مثلا پښتورګو او لاندنی هضمي سیستم ته بیا چی څخه بیا د انپیریر دغه څخه میزنټریک ګنګلیان څخه چې دا خپل د سیمپاتټیک برخه دي ډاکټر صاحبانو متوجه اس خو پارا سیمپاتټیک چې دی ډاکټر صاحبانو دغه بیا پارک لري ډاکټر صاحبانو پارا سیمپاتټیک چې دی ډاکټر صاحبانو هغه بیا سروایکو سیکرل اوټ فلو دی ډاکټر صاحبانو متوجه اس ځینی کرینل نرف دی چې خصوصا تر ټولو مهم ویګس نرف دی چې هغه چې دی ډاکټر صاحبانو پارا سیمپاتټیک تر ټولو غټ نرف متوجه اس سروایکو سیکرل اوټ فلو او په سیکرم کې ډاکټر صاحبانو ځینی راوتلی دی او دی هضمي سیستم او یا هم جنټو یورینری سیستم ځینې برخو ته پاراسیمپاتټیک انرویشن ورته ور کړی دی ډاکټر صاحبانو لکه په دغه ساحه کې شته استعمال میږي مثلا کډنی دی ډاکټر صاحبانو متاسفانه دلته ماته معلوم کیږي او تاسو سم نه معلوم کیږي په دبل پکچر کې به ان شاء الله تاسو ته معلوم شي وو دا ډیر شایسته دی دغه چې دی ډاکټر صاحبانو توراسیکو لمبر چین دی سیمپاتټیک نرف دی ډاکټر صاحبانو دواړه خو ته متوجه اس او په دغه کې تاسو ته معلومی ډاکټر صاحبانو ګوري دا غځي دا ډاکټر صاحبانو د سیمپاتټیک چین مثلا په دې ځکه چې ما ته شی جوړ کړی دی سروایکل ګنګلیان او یو چې ته مثلا انرویشن سلایوري ګلند مثلا لکریمل ګلند آی ډاکټر صاحبانو سیلری ګنګلیان ګوري به غوښته من شاخص دی ډاکټر صاحبانو سیمپاتټیک ګوري دی ته تر تامدارنګ ډاکټر صاحبانو سلایوري ګلند تل دی خو څه هم من شاور کړل سوی د ضرورت مثلا ډاکټر صاحبانو او سرو ته ګوري د تعلیمیږي خوینه ته ګوره د ماده ټول چې دغه برخه ډاکټر صاحبانو لټي 6 څخه بیرته تر څو پوري تر نه ټي 9 پوري له دغه څخه دغه عصبي تارونه راځي او یو ګنګلیان جوړي چې غوته مشسیلیا ګنګلیان وای یو خوینه ته ډاکټر صاحبانو پانکریاس ته ډاکټر صاحبانو او همدارنګ میډیا ته یو د چې ور کړی د انرویشن ور تر کړی او سپلین ته او په دغه ځای کې ګوره ټي 10 څخه نیولې تر ټي 12 پوري دا هم سکدال به ته د استغته د ټول راغلي دی ګوري اته دا غاین پیرینم کې او ال1 څخه نیول تر ال2 پورې ډاکټر صاحبانو مرتاسي په یوه چی دی بیا چې مثلا سپیریر میزنټریک او انپیریر میزنټریک ګنګلیان جوړ کړی دی ډاکټر صاحبانو چې یو بیا مختلف غړو ته شیور کړی دی سیمپاتټیک سپلیشن ورته کړی دی ډاکټر صاحبانو خو په دغه جمله لدی جملې څخه دی باندې ځینې غړو ته هم انرویشن ورته کړی دی مثلا لکه په سکین کې خاص وګ سره ډیر دی فارم ور دی ډاکټر صاحبانو سیسو او سیکرل چې دی ډاکټر صاحبانو مثلا اس 2 اس 3 او اس 4 لدغه څخه چیرې وتل دي سیکرل اوټ فلو او موږ پوهیږو چې سیکرل اوټ فلو چې په دغه ساحه کې راوتل دي هغه به چی پارا سیمپاتټیک او دغه کومه برخه ته ګوري ډاکټر صاحبانو کولمو ته او همسانیه ته ډاکټر صاحبانو او جنټو یورینری سیستم ته مثلا په شوزو کې اوریته هم دغه سیکرل نرف پارا سیمپاتټیک سپلای ورته ور کړی دي نور پارا سیمپاتټیک سپلای چې د اکثر غړو کې دلته مثلا کدی خو چې مثلا دا ویګس نرف د ګوري د تعلیمي جلسم چیش تر غلې دی ګور سر تر غلې دی ډاکټر صاحبانو زړه تر غلې دی ینې تر غلې دی پانکریاس تر غلې دی سپلین تر غلې دی ډاکټر صاحبانو پښتور ګوته میډیا ته کولمو ته اکثر وته د ویګس نر بر غلې دی لغاړي څخه راښت سوې دي د تمل میږي او دا کوم خو یاندا خو پارا سیمپاتټیک د هغه خو سیمپاتټیک درته شوول سوې دي مختلف غړو ډاکټر صاحبانو
او مش پویږي چې اوازي ډاکټر صاحبانو لسم نه بلکې نور کرینل نرو هم سره ډاکټر صاحبانو چې پارا سمپاتیک اوټ فلو لري اوټونامیک لکه درایم ډاکټر صاحبانو وم او نهم دا دا صحیح شو ډاکټر صاحبانو دا ټول چې دي ډاکټر صاحبانو دا کرینل نرو دا چې دي دا غدد شوولس دا پارا سمپاتیک اوټ فلو لري نو اوس موږ تاسو پویږو ډاکټر صاحبانو چې پارا سمپاتیک کوم کوم اعصاب دي او سمپاتیک کوم کوم اعصاب دي او څنګه زموږ بدن کې تقسیم شوی دي ځکه چې د یو سوماتیک ترڅنګ دغه ډیر مهم دي ډاکټر صاحبانو دغه چې دي غیر ارادي زموږ تاسو ځینې غړو کې تاثیرات لري د دغه تاثیرات چې دي ډاکټر صاحبانو د اوټونامیک نرف سیستم چې دي په ځینو غړو باندې سټیمولیټری او په ځینو انهیبیټری تاثیرات لري دا معنی چې اکشن دی یو زیاتې مثلا سره کم مثلا موږ پویږو چې په کوم سموت مسل باندې چې دا تنبیه شوی دي هغه بیا چې کوي د سموت مسل حرکت کنټراکشن به زیاتوي او یا به چې کوي ریلکس کوي متوجهس یا مثلا په ګلندز باندې به کچرته تر شو دغه پیو کوم مثلا حالت موږ پویږو چې په ګلندز کې بیا موږ تاسو خپل پویږو چې حالت یو قسم خاص حجرات چې یو ته موږ ته چې وایو مای فایبر نمبرات خو یوز په ګلندز کې په ګلندز کې یو رقم حجرات چې هغه اکټینو مایسین فیلامنت لري او هغه هم د دغه پوهسته باندې انربټ سوی دی ډاکټر صاحبانو د چا په پیاد سیده چې هغه کله تقلص وکي نو بل اخره هغه غدواتو څخه چې وز تر شوهاتې باندې خواته وز ډاکټر صاحب خصوصا اگزوکراین غدواتو څخه ډاکټر صاحبانو صحیح سو نو هغه بالکل کسموت مسل داسې ډاکټر صاحبانو صحیح سو فکر کوم دغه ورته وای نیرو فایبرز اگزیکټلی آی فارګټ د نیم من هر وخت زه تاسو ته وایم بس یو دم راځه خیر سو شپار صورت یا سموت مسل باندې ډاکټر صاحب دا تاثیرات لري نو خبره ده ډاکټر صاحبانو چې سمپاتیک په غړو تر غړو پارک لري اول براسو مثلا کارډیو واسکولر سیستم ځکه ته ټول مهم په کارډیو واسکولر سیستم باندې عموما د سمپاتیک تاثیرات شوی ډاکټر صاحبانو سټیمولیټری وي کارډیاک ریټ سره کم کوي زیاتوي او کارډیاک اوټپوټ زیاتوي ډاکټر صاحبانو متوجهس خو په دغه کې ډاکټر صاحبانو په هاضمي سیستم په تنفسي سیستم کې په تنفسي سیستم کې سمپاتیک او پارا سمپاتیک به راکس په ځل کې کموي په تنفسي سیستم کې او چې کوي ډاکټر صاحبانو برانکیو ډایلیشن کوي متوجهس او د پارا سمپاتیک په چې کوي برانکو کنستراکشن کوي ډاکټر صاحبانو په یو کې مشتاسي تنفس اسانه کیږي په دابل کې بیا سخت کیږي ډاکټر صاحبانو بل ډاکټر صاحبانو مشتاسي په یوجو چې په هاضمي سیستم کې په هاضمي سیستم کې په بصره کې عموم کې پارا سمپاتیک چې دی ډاکټر صاحبانو سټیمولیټر دی هغه تر شوهاتم زیاتوي حرکتام زیاتوي مثلا پاراسټالسیس د کومو حرکت مته استوي دی او پارا سمپاتیک چې دی ډاکټر صاحبانو هغه بیا چې دی انهیبیټر دی هغه بیا کموي هغه بیا د هاضمي سیستم حرکت کموي ډاکټر صاحبانو همدارنګه هغه عضلاتي هغه د وینې رګونه چې ډاکټر صاحبانو په سکلیټل مسل کې تر غزیدلې دي هغه د وینې رګونه چې په سکلیټل مسل کې رسیدلې غزیدلې دي ډاکټر صاحبانو سمپاتیک پیغو باندې څه تاثیرات لري ډاکټر صاحبانو ډایلیټر وازو ډایلیشن تاثیرات لري او په نور ځایونو کې بیا وازو کنستراکشن همدارنګه خو وجه دی ډاکټر صاحبانو ګوري چې کله یو څوک سمپاتیک اوټ فلو سره مخ سي سمپاتیک پارا سمپاتیک نه هغه معمولا دریو افو ته اماده کیږي مثلا فایت فرایت او پلایت مثلا وشتان زیرجسی ولې ځکه چې اریکټر پلای مسل چي دی هغه سره مش پویږي چې سموت مسل دی اواله ته هم سمپاتیک سپلای دا غوډ یو شي کیږي د اریکټر پلای مسل کنټراکشن کیږي ډاکټر صاحبانو هغه چې کنټراکشن نو وشتان زیرجسی زیرجس ته څه کوي دی خله د نانو غدواتو اپرازات کم سي خله دی وچه وچه کی متوجهس دی اکثر اسکلیټل مسل وازو ډایلیشن وسی مثلا مخ دی تکسر واوړي ځکه چې دلته هم سپکې دغسته خو په سموت مسل کې چې بیا کوم رګونه غزل دی ډاکټر صاحبانو دی یو بیا وازو کنستراکشن وس متوجهس په همدې خاطر باندې ډاکټر صاحبانو زموږ ته سوماټیک سرکولیشن زیات او سپلنکیک سرکولیشن کم ځکه دلته خو نو ته دی ته نه ماده چې ته ډوډۍ هضمې په دې وخت کې به ته یا جنگ کوي یا بس غلې په دواړو صورتو کې ستا ډیر کار په کوم ځای کې د سکلیټل عضلاتو کې نو سکلیټل عضلاتو ته د عموماً د وینې سرکولیشن زیاتیږي ځکه چې آلته سمپاتیک تاثیرات په واسکولر سیستم باندې دغه ډایلیټر دی ډاکټر صاحبانو او په سموت مسلو په غوړو کې چورته ضرورت نشته په یو باندې بچی دا کنستراکشن یا هم دغه کنټراکشن کوي یا په یو ته د وینې دوران کمیږي یا د وینې جریان کمیږي په هر صورت ډاکټر صاحبانو هغه هم د ټکی و چې د اوټونامیک سیستم اته استویل په دې هله چې ستاسي یو شی ورڅخه لاس تر وړي او د پام دې سره زموږ تاسو په غو باندې جنرال ویو
ختمیږي ډاکټر صاحبانو په هضمي سیستم سوري په نیرو نرف سیستم باندې، البته پی انس یا پریفرل نرف سیستم باندې. سر له سبا څخه به د خیره موږ تاسې نیرو پتالوجي وایو، صحیح ده؟ تر ټولو لومړی به موږ تاسې ډیولپمنټل ډیزیز وایو. شوه.